السلام علیکم که غواړی خلق حیران کیا په خپل انګلیش سره نو په دې ویډیو کې چې کوم انګلیش ز تاسو ته وایم که چیر تاسو دغه انګلیش زده کړ نو خلق به دا سوچ کوي چې تاسو ته ډیر زیات انګلیش درځي دی او تاسو مطلب ایڈوانس انګلیش زده دی نو ډیر بهترین ویډیو د ملګرو تر اخیره پورې ګوري تاسو به ډیر داسې شان زده کړئ چې تاسو مخکې معلومه نه وسی دی نو د داسې نور ویډیوګانو لپاره ملګرو حتما زموږ چینل سره سبسکرایب کیا نو ویډیو ملګرو شروع کوو ملګرو تاسو به مخکې سره کنه دغه سوری ویلی پوه سي سوری دا اوس نارمل انګلیش دا هر څوک استعمالوي خو له دې نه وروسته به تاسو چې ووایې د سوری پر ځای د سوری پر ځای به تاسو وایې مای بیډ صحیح دی که چېرې تاسو چا ته وایې کنه چې سوری نو تاسو به چې ورته وایې له دې نه وروسته مای بیډ دا ډیر زیات استعمالیږي دا ایډوانس انګلیش ته ښه په دې ډیر کم خلک په دې انګلیش باندې پوهیږي نو باید تاسو له دې نه وروسته چې استعمال کیا مای بیډ صحیح دی دې مطلب دا چې سوری ښه ملګرو بل چې دا هغه د ګوډ ګوډ دا موږ مخکې ډیر زیات استعمال چې ګوډ ګوډ له دې نه وروسته باید تاسو استعمال کیا امیزینګ امیزینګ دې مطلب همدا دی ګوډ ده صحیح دی له داسې وروسته نور هم ډیر مهم شیان دي صحیح دی تر اخیره پورې وګورئ ښه ملګرو مخکې به تاسو ویلې که نه چې آی ایم فاین آی ایم فاین آی ایم فاین نور پرېږدي صحیح دی دا نارمل انګلیش دی دا اوس مطلب لکه زوړ شوی سي له دې نه وروسته به تاسو چې استعمال کیا ایم ویل آی ایم ویل د لنډ ور سوی د لنډ بیا څنګه ویل کیږي ایم ویل ایم ویل دې مطلب دا دی چې زه ښه یم صحیح دی همون سره بل چې ده که نه تاسو مخکې ویل چې یور بیډ مطلب د خراب یې یور بیډ نو دې نه وروسته تاسو به چې وایه یور لوزي یور لوزی یور لوزی دی مطلب دا دی چې د مطلب ډیر خراب یې صحیح دی ښه مخکې مونږ ویلې کنه چې ګوډ بای ګوډ بای نور پرېږدي تاسو باید چې وایې ام آف ام آف ام آف دې مطلب دا دی چې ګوډ بای ښه ګوریه ام آف بل د مونږ سره یس مخکې مونږ ویلې چې یس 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 نور پرېږدي تاسو باید چې وایې یپ یپ یس له یس نه باید دا تاسو پرېږدي او باید تاسو چې وایې چې یپ صحیح دی یپ مطلب دا دی چې یس او مخکې مونږ چې نو نو د نو پر ځای به چې وایې نوپ صحیح دی نوپ نوپ دې مطلب دا چې نو ښه مخکې مونږ ویلې چې تانکس دې مطلب دا دی مننه اوس به تاسو چې وایې چیرس چیرس دې مطلب چې دی مننه چیرس ښه ملګرو مخکې به تاسو ویلې چې بیزی بیزی دې مطلب دا دی چې مصروفه صحیح دی لکه آی ایم بیزی زه مصروف یم خو له دې نه وروسته به تاسو چې وایه سویمت فار ایگزامپل آی ایم سویمت دې مطلب دا دی چې زه مصروف یم صحیح دی نو افیشل انګلیش ته آی ایم سویمت مطلب دا چې زه مصروف یم صحیح دی نو بیزی پرېږدي څه ووایه سویمت ښه مخکې مونږ ویلې که چې آی ډونټ کیر دې مطلب دا چې زه پروا نه کوم آی ډونټ کیر زه پروا نه کوم خو له دې نه وروسته به چې وایه سی اف آی کیر سی اف آی کیر دې مطلب دا دی چې I don't care زه پروا نه کوم صحیح دی نو دا قسمه شیان به تاسو استعمال کیا په دې سره ستاسو انګلیش ډیر ایډوانس ښکاري صحیح دی تاسو مطلب دې سره خلک به داسې ښکاري چې مطلب تاسو ډیر زیات په انګلیش باندې پوهیږي صحیح دی ځکه چې دا ډیر زیات مهم هم دی او دغسې شیان په انګلیش کې ډیر زیات استعمالیږي صحیح دی داسې نور ویډیوګانې هم د انشاءالله در جوړوم دغسې ویډیوګانې ښه ملګرو مخکې مونږ ویلې کنه چې ډاید ډاید مطلب چې ډاید مطلب دی چې مړ شو کنه نو دې نه بعد تاسو ډاید مه وایې ښه ډاید دا غلط ده مطلب دا زوړ انګلیش ده پوه سي نو تاسو باید چې وایې پاسټ اوې پاسټ اوې دلته مثال ما هم لیکله ګورئ مای ګرین مادر پاسټ اوې دې مطلب دی چې زما نیا مړه شوه صحیح دی نو پاسټ اوې مطلب مړه شوه ښه دا سیکنډ حالت دی پاس اوې فرست فام دا او دې سیکنډ فام چې دغه پاسټ اوې د سي دې ای دې سره اضافه شوی دی نو مطلب مړ شو مخکې مونږ ویل چې فیټ مطلب چاغ له دې نه وروسته به تاسو چې وایه فول فیګرډ فول فیګرډ دې مطلب دا دی چې چاغ فار ایگزامپل مای ګرل فرند از فول فیګرډ زما مطلب ملګری چې ده ډیره چاغه ده سي دې فول فیګر مطلب چاغه ده ښه مخکې مونږ ویلې چې ټوایلیټ ټوایلیټ دا اوس تاسو باید هیڅکله هم استعمال نه کړئ ښه دا مطلب اسې عجیب غن لغت ښکاري ټوایلیټ تاسو باید چې استعمال کړئ واشروم صحیح دی فار ایگزامپل ویر از د واشروم مطلب واشروم چیرته دی دې مطلب چې ټوایلیټ چیرته دی صحیح دی دا ټوایلیټ مطلب اسې بد رقم لغت ښکاري صحیح دی نو باید تاسو چې استعمال کړئ واشروم سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویډیو او که داسې ویډیوګانې خوښیږي نو چینل سره حتما سبسکرایب کیا Thanks for watching.